بسم الله الرحمن الرحیم. دلته په دغه چونکې مونږ په تیر کې د انټیجر ټایپ ملټیپل ویریبل او هغه ملټیپل د انټیجر ټایپ ویریبل چې کوم عام په یو سنگل پوینټر ویریبل چونکې ټایپ یې سیم و نو دغه وجه نه مونږ له څه مسله رانه کړه ځکه چې کمپیټیبلټي سره وه. اوس مونږ دلته چې کو ډیکلیریشن د ډیفرنٹ ډیټا ټایپ کو نو چونکې چې ټایپ ډیفرنٹ دی نو مونږ دا په سنگل ویریبل کې نشو سیو کولی لکه د سنگل ټایپ په پوینټر کې نشو سیو کولی. په بعد کې دا فلیکسیبیلیټي یا په وایډ کې راغلی ده خو چونکې په دغه کې ډایرکټ که ته انټیجر فلوټ یا کریکټر لیکي نو دا به صرف چې انټیجر د کړو نو په دغه کې به صرف د انټیجر ټایپ ویریبل دا اوس موږ سره کوم ټایپ دا پی ټي آی مطلب انټیجر او پی ټي آر مطلب پوینټر ایبریویټډ موږ ولیکلو. دا یو داسې پوینټر دی چې په دغه کې به ایډرس صرف او صرف د انټیجر ټایپ راتلی شي. دا یو داسې فلوټ ټایپ پوینټر دی چې په دغه کې به د فلوټ ټایپ ویریبل ایډرس راتلی شي. دا یو داسې پوینټر دی چې په دغه کې به د کریکټر ټایپ ایډرس راتلی شي. چونکې موږ سره درې ډیفرنٹ ویریبلز دي د ډیفرنٹ ټایپ دي نو دغې وجې نه موږ د ډیفرنٹ ټایپ پوینټر ویریبل هم جوړ کړل. دلته ما چې کړی سنګل یا وایډ پوینټر مې لیکلی دی که دا ته نه لیکې نو دا ټول ته په وایډ کې مې اساین کولی شي او دا به په دغه کې سیو کېږي. نارملي اوس یې ورته وارېږه په دغه اګزامپل کې وښوم هم چې که په یو سنګل ویریبل پوینټر د انټیجر ټایپ کې زه وغواړم چې فلوټ پکې واچوم آیا دا پکې اچول شي که نه څه ایرر په ویر کوي وبې که څو چې څه شی کې خو بهرحال دلته ما انیشیلایزیشن د انټیجر ټایپ سټیټیک انیشیلایزیشن وکړلو بیا مې د فلوټ ټایپ سټیټیک انیشیلایزیشن وکړو بیا مې د کریکټر ټایپ انیشیلایزیشن وکړو سټیټیک بیا مې څه وکړلو د دغه انټیجر ټایپ چې کوم میموري ایډرس دی دغه میموري ایډرس مې اساین کړو د دغه انټیجر ټایپ پوینټر ته بیا مې پرنټ کړه د نمبر ورسره د پوینټر چې کوم ایډرس دی بیا دغه مې څه وکړلو چې دا کوم فلوټ ټایپ پوینټر دی په دغه کې مې د فلوټ ټایپ چې کوم میموري ایډرس دی هغه مې پکې اساین کړو دواړه مې پرنټ کړل او په لاست کې مې د کریکټر ټایپ چې کوم ایډرس دی دا مو ملټیپل سټیټمنټ کې ځکه لیکلي چې دغه وجه دا وه چې دا په وایډ باندې ما ټیسټ کړل نو په وایډ باندې بالکل اکوریټ کار ورکوي. دا په بل لینګویج کې ما ویلی و چې دلته مې ټرای کړو په دغه ځای کې کار وکړلو مونږ ته چېرته لږ چماته شوی او مونږ ته پکې نه و شوی نو دا بالکل مطلب کنسپټ د پروګرامینګ داسې دی چې په یوه لینګویج کې ته یو شی ووینې نو بعضې داسې وي چې بیکورډ کمپیټیبلټي پکې وي مطلب د سی پلس پلس شی په سی لینګویج کې کار کوي بعضې ټیم کې د جاوا والا په سی پلس پلس کې کار کوي نو دا وایډ پوینټر یا به مونږ ته شوی نه وی یا په ممکن ده چې په ټیم کې نظر نه وی تېر شوی خو دا وایډ پوینټر دی یو جنرلایز پوینټر دی نو دغه ټیسټینګ دپاره دا ما په ملټیپل سټیټمنټ کې لیکلی مطلب انیشیلایزیشن ما اول کړی دی انیشیلایزیشن خو یو ډیفرنٹ ویریبل دی و دا سنگل پوینټر ویریبل کې ما څه کړی و ما پکې دا ایډرس یې اساین کړي وو ځکه ما انیشیلایزیشن اول وکړو او په ملټیپل سټیپ کې د پرنټ سټیټمنټ نه بعد ما د ایډرس اساینمنټ کړی و دا فی الحال که ته دا دوه ځله زه کټ کړم او بره ټول ولیکم هم څه پروا به نه کړي ځکه چې ډیفرنٹ ویریبل دي دا کې به اوور رایټینګ نه کېږي خو که په سنګل پوینټر ویریبل کې اچوي نو دا به تاسو سره بیا چې کومه لاست ویلیو بیا سره پرنټ کېږي. زه به راشم دلته به دا کمپایل کم کمپایل هم کړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغلو دو ځله به زه دا رن کم چې رن مې کړو تاسو کتای شو په ان کې مونږ یو په نم کې مونږ یو انټیجر ټایپ ویلیو اچالی د دغه یو ایډرس ته ایډرس یې پرنټ کړلو په دغه اف نم کې مونږ یو فلوټ ټایپ ویلیو اچالی ګوره دا ایډرس او په دغه ایډرس کې فرق دی دواړو یو ډیفرنٹ ایډرس دی بیا په سی ایچ کې مونږ یو کریکټر ټایپ ویلیو اچالی او دلته یې څه وکړلو دلته یو ګاربیج ویلیو یې ویر کړله ګاربیج ویلیو یې څه له ویر کړله اصل کې ګوره دا د سی ایچ نه زه دا شی ختموم بیا یې ګورو چې بیا څه شی کېږي کمپایل مې کړلو اوس څه یې په ویر کړو ایرر یې په ویر کړو څله ځکه چې دغه سی ایچ کې څه شی دی ډیټا ده که نه او دلته زه څه شی کوم ایډرس اساینمنټ کوم نو ایډرس اساینمنټ نارملي اون دا سټیټمنټ د سی پلس پلس والا دلته زه څه شی کوم دا زه په سی لینګویج کې لیکم بیا یې ګورو ما ولیکلو چې پرنټیف نه بعد مې دلته څه ولیکلو نارملي ایډرس یې موږ سره په پرسنټ یو باندې رادرومي چې کوم یې موږ سره هیکزاډیسیمل نمبر دی ان سایډ هیکزاډیسیمل نمبر دا په پرسنټ یو باندې راسي نو زه چونکې ایډرس دلته پرنټ کوم زه به ولیکم چې پرسنټ یو او دلته به څه وکړم دلته به ولیکم دا چې کوم د دغه ویلیو ده د څه شي ویلیو ده دا یې ما سره سی پی ټي آر ګورو چې اوس یې موږ سره دلته د ویلیو پرنټ کوي که نه یې پرنټ کوي دلته به زه ولیکم بیک سلیش ان په نیو لاین کې پرنټ کړي کمپایل هم کړلو ایرر یې په ویر نه کړلو دو ځله مې رن کړلو چې
چرن هم کړو چې شی وکړلو یو ایډرس یې پرنټ کړو خو هغه ایډرس سره یې شی ونه لګالو 0x یې ونه لګالو دا موږ سره شی دا دغه ایډرس دی او دا ایډرس که وکړسې دا ایډرس یې کنورټ کړو بای ډیفالټ شي ته ډیسیمل ته یې کنورټ کړلو نو نارملی د هیکزاډیسیمل دپاره موږ سره اټ مین چې یو نه دی دغه دپاره موږ سره شی ایکس دی ګورو چې دا دی که نه او که نه وي وبي که څه شی دی دا به کمپایل کړلو کمپایل نه بعد مرن کړلو دا وکتو چې شی شولو ایډرس یې ویر کړو که نه دا چې په کوم ایډرس باندې پروت دی موږ سره یې ایډرس ویر کړلو نو په سی لینګویج کې موږ سره چې کله هم ته وغواړې چې ته یو ایډرس پرنټ کړي د هغه ایډرس دپاره موږ سره څه شی استعمالیږي کوم ایکسټینشن کې فارمیټ سپیسیفایر پرسنټ ایکس یې موږ سره استعمالیږي که په سمال کې ولیکي نو دا به څه شی وي دا به په سمال کیس کې ولیکي که فار ایگزامپل د ایکس مو کیپیټل کړلو اوس کیپیټل شولو که نه اوس په دا چې کوم ایډرس دی دا به کیپیټل فارم کې ولیکي دو ځله به رن کړلو ګوره دا 0x اصل کې موږ سره هیڅ شی نه دی دا صرف ریپرزنټیشن دی چې دا ایډرس دی مطلب دا په سی پلس پلس کې دا 0x چې لیکي دا سی پلس پلس د نمبر ریپرزنټیشن دی چې دا هیکزاډیسیمل نمبر نه دی بلکې یو سپیسیفیک ایډرس دی چې هیکزاډیسیمل نمبر دی دو ځله مې رن کړو اوس یې تاسو کتی شو دی څه یې کړلو کیپیټلایز یې کړلو که نه که ته د هیډرس په کیپیټل کې ښکوي نو دغه دپاره موږ سره په سی لینګویج کې څه دی پرسنټ کیپیټل ایکس دی او که په سمال کې راولي نو دا څه دی پرسنټ سمال ایکس دی نو په دغه باندې موږ سره څه ردرومي ایډرس ردرومي اوس دا اولنی چې کوم د اولني اګزامپل له بیا راسم دلته زه څه کوم دوزه کې ما دا فلوټ کړلو فلوټ شو که نه اوس دلته که خیال وکړو موږ د انټیجر ټایپ ویریبل ایډرس په فلوټ کې اچوو ګورو چې دا څه کوي دا ایرر ورکوي که نه پکې اچال شي کمپایل هم کړو څه یایي یایي چې ته یو داسې کار کې چې دا لاجیکلی او لیګلی دا نه الاوډ مطلب دا چې ته د یو هایر ایډرس یو هایر ډیټا ټایپ ایډرس په لور کې اچوي دا نه پاسیبل فار ایگزامپل که دا ما سره لیټس څه شي کریکټر شي مونږ یو انټیجر ټایپ کریکټر کې واچو یا لیټس چې دا ما څه کړلو دا ما 4 کړلو داسې اوس یې ګورو چې اوس څه کوي کمپایل هم کړلو سټیل ما ته څه یایي چې دا ته نه شي کړی ځکه چې دا ټایپ کاسټینګ کې دغه کې نه شوی اوس همدا که زه فار ایگزامپل دوزه کې زه څه کوم دا مې وایډ کړلو وایډ هم موږ سره موږ څه ووایو چې په وایډ کې دا کیپیبلیټي شته چې کوم ټایپ ډیټا هم پکې کوم ټایپ ډیټا ایډرس هم پکې اچوي دی په ځان کې سیو کولی شي نو انټیجر هم یو ټایپ ډیټا ده که نه کمپایل هم کړلو چې کمپایل هم کړو څه شولو ایرر یې په ویر نه کړو چې په ویر یې نه کړو وبېږي چې پکې سیو هم شو که صرف هسې ایرر یې په ویر نه کړلو دلته مو نمبر ویر کړو فار ایگزامپل 60 انټر مې کړلو دلته دا یو سټیټیک شول ډاینامیک شول او د دوه سټیټیک شول او که تاسو ایډرس وګورئ نو د ایډرس څه شولو په د وایډ ټایپ پوینټر کې راولو که نه نو وایډ ټایپ پوینټر یې موږ سره د جنرلایز ټایپ پوینټر دی فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو دغه نه مو فلوټ جوړ کړلو او دلته مو څه وکړلو دا ډیټا مو دغه کې مو چینج وکړلو دغه نه مو فلوټ ټایپ ډیټا جوړه کړه انټیجر او فلوټ شولو اوس یې ګورو چې آیا په دغه کې دا ډیټا دلته به زه څه وکړم په دا میسیج کې به ولیکم چې انټر کا یو انټیجر ټایپ ډیټا ځکه چې یو ډیټا خو موږ مینولي دوه مینولي ایډ کړل یا سټیټیکلی یو په رن ټایم باندې کمپایل مې کړلو دا اوس مو صرف د ویریبل نیچر چینج کړلو پوینټر مې نه چینج کړی راغلم چې دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړو فار ایگزامپل دلته مو څه وکړو مو یوه ډیټا انټر کړه دا فلوټ ټایپ ډیټا انټر مې کړله سټیل یې مو سره څه وشولو دا ان یو فلوټ ټایپ ویریبل دی دا یو اډرس لري هغه کې سیو شوی دا مو سره چې n1 دی فلوټ ټایپ ویریبل دی دا یو اډرس لري اډرس کې سیو شوی n2 یو فلوټ ټایپ ویریبل دی دا یو اډرس لري په هغه اډرس کې دا څه شوی سیو شوی دی نو نارملی وایډ یو داسې پوینټر دی چې دا جنرلایز پوینټر دی او په یو ټایم کې د ټول ټایپ ډیټا مې موږ سره سیو کېدی شي دغه اګزامپل له بیا زه راځم فار ایگزامپل چې په دغه ځای کې کوم پوینټر ویریبل دی دا موږ څه کړی په هر یو کې ماخذ دی که نه دا مو څه کړلو دغه نه هم کټ کړلو دلته راغلم دا مې څه کړلو دا مې هم کټ کړلو دلته راغلم دا مې هم څه کړلو کټ مې کړو ویریبل ډیکلیریشن شول که نه صرف دلته مو جنرلایز څه ولیکلو پی ټي آر وایډ پی ټي آر مې ولیکلو دلته به د آی نه څه ختم کم دلته دا کوم آی چې دی دا لاندې په دغه کې به د آی نشته که نه ما صرف پی ټي آر لیکلی دلته مې آی کړلو نو په د آی کې به اوس د انټیجر والا دلته مو څه کړو دا مې ختم کړلو لاندې راغلم مطلب دا چې د انټیجر د کریکټر د فلوټ د درې وړو ټایپ ډیټا به اوس پکې سیو کېږي رن مې کړه کمپایل مې کړلو دلته یې څه ویر کړلو آی خامو پرنټ کې
پرنټ کې مې نه ختم کړی دلته خو ما ختم کړو اصل کې دا ایرر دغه ځای ولا وښیي په پرنټ کې مو نه ختم کړی ویریبل ما اپډیټ کړو خو دلته ما نه ختم کړی دا به ریکمپایل کم زه ریکمپایل شولو کمپایلیشن کې اوس څه یې مونږ دلته څه شی لیکلی دی وایډ خو ما پوینټر مې نه کمنټ نه مې نه وښکلی دا به ریکمپایل کم کمپایل سره څه ایرر ترې ووتو دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړلو نو په دغه یوه کې د انټیجر ټایپ په دغه یوه کې د فلوټ ټایپ او د یوه کې د کریکټر ټایپ مونږ سره څه شولو دا ډیټا سیو شوله نو دا پوینټر ټایپ مطلب مونږ سره یو ویریبل دی ایټ لیست چې په بیسکس کې تاسو پوهېږو مخکې دا بیا په هایر پروګرامینګ کې راځي دا پوینټر ټایپ ویریبل مونږ سره ډاینامیک میموري الوکیشن تاسو د چپټر اخرنی د سیکنډ کوم سمسټر دی ما میموري ډاینامیک الوکیشن او ډي الوکیشن ملک او الیک په نامه باندې دوه فنکشن دي د سی پلس پلس والا نو هغه کې د پوینټر کنسپټ دی نو چونکې هغه کې به بیا ریپیټ کیدی او الریډي تاسو په فرست سمسټر په کورس کې داسې په سمال پارټس کې شته نو دغه وجې نه موږ دغله یو ټچ ولا ویر کړلو یو پروګرام نیم پکې نورم کور شته نو به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وکړو